بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټ نن مونږه داسې ټرمز چې دی هغه راغستې دي چې هغه بایولوژي تاسو وګورئ نو بایولوژي کې بار بار چې دی هغه ټرمز یوز کیږي. دا ټرمز چې دی هغه څه دي، دا په بایولوژي کې بار بار یوز شوي دي. نو که نن تاسو په دې لیکچر کې دا ټرمز زده کړل نو زه امید ساتم چې تاسو ته په بایولوژي کې سټډي کول ډېر زیات ایزي شي. ولې دا ټرمز چې دی هغه بار بار په بایولوژي کې یوز شوي دي. هغې کې اولنی مونږ وایو آټوټراپس. نو آټوټراپس یو داسې ورډز دی چې تاسو ته بار بار بایولوژي کې راځي، خو بیا هم سټوډنټس چې دی هغه پوهېږي نه چې آټوټراپس څه دی، یعنې صحیح مینینګ د آټوټراپس نه ورځي. نو آټوټراپس ډېر سټوډنټ دا هغه ارګینیزمز دي چې هغه څه کوي، خپل خوراک په خپله تیاروي. لکه پلانټس مونږ راواخلو نو که تاسو وګورئ پلانټ څه کوي، د سن لایټ په موجودګۍ کې هغه خپل خوراک چې دی هغه تیاروي، یعنی مطلب کاربن ډای اکساید، واټر چې دی یا کلوروفیل، دا څه دي، دا ازرا مټیریل دی پر فوټوسینتھسس او د هغې په وجه باندې خپل خوراک تیاروي. نو پلانټس چې دی هغه به څه وي، هغه به آټوټراپس وي. دلته مونږ اگزامپل ورکړل دی چې ټریز چې دي هغه آټوټراپس دی، ګراسز چې دي هغه آټوټراپس دي. اوس سیکنډ ټرمز چې دی تاسو ته بایولوژي کې بار بار راځي، هغه دی هیټیروټراپ. نو هیټیروټراپس چې دی دا د دې آټوټراپس دی الټ دی، یعنی آټوټراپس به هغه ارګینیزم چې هغه خپل خوراک تیارولی شي. نو هیټیروټراپس دا د ګریک ورډز نه راغلی دی. هیټیرو وایي ادرس ته او ټراپ وایي نورشمنټ ته، لکه کم خپله غذا چیز. ټیک ده. نو هیټیروټراپ به کوم ارګینیزم وي؟ ادر مطلب څه راغی، لکه نور. دی به خپل خوراک اصلي د نورو ارګینیزمز نه، دی به خپل خوراک نشي تیارولی. دی وایي ان ارګینیزم ډیټ ګیټ دیئر فوډ فرام ادر ارګینیزم. هغه ارګینیزمز چې هغه به خپل خوراک حاصلوي د بل ارګینیزم نه، نو هغې ته وایي هیټیروټراپ. لکه انیملز چې مونږ واخلو، د انیملز څه دي، هغه هیټیروټراپس دي. ولې چې انیمل خپل خوراک نشي تیارولی یا پنجای چې شوه. ټیک ده. دریم نمبر زموږ سره راځي یوکریاټس. نو یوکریاټس څه ته وایي؟ یوکریاټس دا هغه ارګینیزمز دي چې هغه سیل تاسو وګورئ نو هغې سیل کې به څه وي، نیوکلیس به وي. د هغې سیل کې به نیوکلیس وي او نیوکلیس کې چې کم دننه ارګنیلز وي د سیل هغه به دې کې وي. یعنې تاسو وګورئ 5 کینګډمز دي. ټیک ده. 5 کینګډمز کې که تاسو اولنی پوینټ وګورئ نو هغې کې به لیکلي چې دے آر یوکریاټک ارګینیزم یا دے آر پروکریاټک ارګینیزم. نو اولنی کینګډم چې کوم دی، کینګډم مونیرا. کینګډم مونیرا ته کینګډم پروکریاټس هم وایي. ولې چې هغه پروکریاټک ارګینیزم دي. ولې پروکریاټک ارګینیزمز دي؟ او اوس مونږ وایو چې پروکریاټس څه ته وایي. ټیک ده. باقي که تاسو دا 4 کینګډمز وګورئ، کینګډم پروټیسټا، کینګډم پنجای، کینګډم پلینټي، کینګډم انیمیلیا. نو څلور واړه کینګډمز چې دي هغه څه دي، یوکریاټس دي. نو یوکریاټس کې به هغه ارګینیزمز وي چې هغې کې کم نیوکلیس وي، هغه ټرو نیوکلیس وي. ټرو نیوکلیس به څنګه وي چې هغې کې به ممبرین بانډډ ارګنیلز چې دی هغه وي. پروکریاټس به هغه وي چې هغې کې به ټرو نیوکلیس نه وي. ټرو نیوکلیس مطلب څه دی؟ لیک ممبرین بانډډ ارګنیلز. کم ارګنیلز چې وي، کم ارګنیلز لیک ممبرین بانډډ ارګنیلز. کم ممبرین بانډډ ارګنیلز چې وي نیوکلیس کې، هغه به دې کې نه وي، دې کې به ټرو نیوکلیس نه وي. لیک ټرو نیوکلیس هغې ته پروکریاټس وایي. لکه بیکټیریا چې ده هغه پروکریاټس ده. اوس بل ټرم زموږ سره دی سیپروفایټس. سیپروفایټ هغه ارګینیزمز دی چې هغه لیو اینډ فیډ آن ډیډ ارګینیک میټر. کم مرده شیزونه چې دي که نه، ډیډ ارګینیک میټر. ټیک ده. هغه شیزونه چې کم صحیح مرده وي دی به هغې باندې اوسېږي او د هغې نه خپل خوراک هم حاصلوي. لکه موسټ فنګس که مونږ وایو نو هغه سیپروفایټس دی. سیپروفایټس الټ چې دی هغه بیا فیراسایټس دی. فیراسایټس بایولوژي کې ډېر زیات راځي. فیراسایټس هغه ارګینیزمز ته وایي چې هغه د لیوینګ تھنګز نه، کم شیزونه چې ژوندي وي د هغې نه خپل خوراک حاصلوي. لکه وایرس مونږ وګورو نو وایرس لیوینګ سیل ته لاړ شي، لیوینګ سیل د هغې هوسټ یا د هغې نه خپل خوراک څه کوي، حاصلوي. بل ورډس تاسو وګورئ سټومیټا تاسو ته چې دی هغه راځي. سټومیټا څه دي؟ دا واړه واړه اوفینګز دي، فورز دي یا سوري دي. ټیک د پلانټ ټیشو کې چې هغه ګیسز ایکسچینجز کوي. ګیسز ایکسچینجز مطلب څه دی چې کاربن ډای اکساید څه کېږي د انوایرمنټ او د لیوینګ سیل په منځ کې کاربن ډای اکساید او اکسیجن یو بل ته څه کېږي، ایکسچینج کېږي. دې ته څه وایي؟ ګیسز ایکسچینجز وایي. نو سټومیټا چې دی دا سمال اوفینګز دي د پلانټ ټیشو کې، اسپیشلی دا په سټیمز کې وي. ځینې سټیمز کې زیات تر دا چې دی په کوم ځای کې وي، په ګرین لیب چې دی، لیب کې چې کوم دی سټومیټا وي. ټیک ده. میزوفیل سیل کې. و سټیم بل یا سره درې قسمه پلانټیزم سره، یو ته هربس، بل ته شربس، بل ته ټریز. نو هربس، شربس او ټریز بس مونږه ډیفاین کوو.
هربس چې دی دا هغه پلانټ دی چې د هغې سټیم سافټ وي. د دې سټیم دومره سافټ وي که نه چې هغه په اسانۍ تاسو په لاس باندې کټ کولی شئ. لکه واښه تاسو راولئ ګراس نو هغه په اسانۍ باندې کټ کېږي. دا هربس دی. ټیک ده. شربس چې دی هغه بش مطلب جاغ ورته موږ وایو. د دې سټیم چې دی هغه به د ونه تاسو راولئ که نه د ونې نه به دا نرم وي خو د هربس نه به سخت وي. مطلب په دې کې مین پوینټ څه دی؟ بس مین سټیم چې دی هغه کین ناټ بی ډیفرنشیټډ. کوم د دې هغه مین سټیم چې کوم دی تنه مونږ هغې کې فرق نشو کولی چې مین د دې هغه مین تنه کومه یوه ده. لکه جاغ تاسو راولئ. بل لیمن پلانټ چې دی هغه دم سره څه دی؟ شربس دی. او ټریز خو تاسو ته پته ده ټریز چې دی د دې هارډ وډي سټیمي د دې تنه دومره سخته وي که نه چې په اسانۍ څه کوي مونږ په لاس باندې هم نشو ماتولی. د دې لپاره مونږ انسټرومنټ رالو اله رالو. لکه تاسو تبر وګورئ که نه ایکس چې ورته مونږ وایو اکس کلهاړي نو هغې باندې ماته اوس وړل شي مشینان راغلی دی نو هارډ وډي سټیم دی. ټیک ده. هربس به څه وي؟ د هغې سټیم به سافټ وي په اسانۍ به ماتېږي لکه ګراس. شربس چې دی په هغې کې به مونږ مین تنه چې کوم ده سټیم هغې مونږ نشو ډیفرنشیټ کولی. ټیک ده. جاغ چې ورته مونږ وایو ټریس چې دی د دې به هارډ وډي سټیم وي. بل دا دوه مین پوینټ چې دی بایولوژي کې تاسو ته راځي یو د سټارچ او د ګلایکوجن. سټارچ چې دی دا بچې د جوړ دی د میډ آف امایلوز اینډ امایلوفیکټین. دا د امایلوز نه او د امایلوفیکټین نه جوړ دی. ټیک ده. او دی څه کوي؟ سټور انرژي ان پلانټس. دی په پلانټس کې چې کومه انرژي سټور کېږي هغې ته موږ سټارچ وایو. ګلایکوجن چې دی دا هایلی برانچ ګلوکوز پالیمر دی. لکه دنیا شی ګلوکوز چې دي هغه راغلي دي برانچ پالیمرز چې دی هغه جوړ کړی. مینټین دی دې چل کوي مینټین بلډ ګلوکوز کنسنټریشن. کم د ګلوکوز کنسنټریشن چې دی په وینې کې دی هغه مینټین ساتي. او بل څه کوي؟ مسلز له چې کومه انرژي پرووایډ کېږي هغه صحیح هغه ګلایکوجن کې. نو سټارچ په چا کې دی؟ په پلانټس کې. ګلایکوجن په چا کې؟ دا په انیملز کې. ډیر سټوډنټ دا مونږ داسې ټرمز وکړل چې هغه بایولوژي کې بار بار راغلي دي. امید ساتم تاسو ته به زما دا لیکچر چې دی هغه ډېره فایده درکړي. که تاسو زما لیکچر فایده درکړي تاسو او بیا زما چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ او زما نور ویډیوز چې دی هغه وګورئ. تھینک یو.